السلام عليكم دخودي مسلماني. وعليكم السلام سيدي جان. ام دخودي مسلماني زان نسام دي نزور قول جو كري او دو فتا قدري دي لگي انا كنت پاسي ودري كا كنا سر بچي شا پاسي ودري كم خمت شرمي گمن پدي تور گير باند تو اس دي تسوي نازه كه سنگي ها تا گو تور گير رستا هدا سي بس والي سي چلي تانو ها گو كل اختاري ظالما ام دخودي مسلماني و ام زمين د مشران غمتلي و د ايمان او د يقين خبر اوكم لار شم تور او د سپين خبر اوكم پما هر روز زلزان د کو پر لغي زه خو هر سمره د دين خبر اوكم طول شپن گين دنگين خوب نه وينم ارشاد ای داس کی مړ کېد علا سو رنگين خوب نه بنيلي زمون کر دوم رمال کېد دوم رمال چې من جنار پري دي اصلي بچي شا کنه اصلي بچا ټول شهري زاله مال خراب کړه لالي اے جان داس کې زما کله دې کنا نو ته ما ویلې نه دي نه ته ما ته صرف دوه نازکي چې تاسو خو وختي زه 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 خو کوم کله وخت تا ته خو پیرا مې دې ته ویلې دي کنا ما هم مخه خیر دی خیر دی چپ چې دا وایا شابه نازکي وایا اے خپل لاس پتا باندې نه پلي تم بس چې دا باندې ډیر زیات خراب کو خپه نشي نازکي دا ته وې د خدای مسلمانی زمين زیات ازي نه تاسو نزي نزي بس ولې ما سره نزي بس نزي کنه نو یا دا کنه ته نه خو کنه تاسو څنګه په خپل خولې وته وایې واخ نه کنه نو ما تا ته یو پیره ویلې دي کنه واخ یو سره سره کیږي او زما سره بد ده دا نو دې کې تاسو خو کړی دي مالې نازه کې ته ته وګوره دا شکل دې سي ویم دا خو سره قرا کول دا خو دې مسلمانه ویم زمين د مشرانو غمتل دي وی کله چې بخت د چا کمی وخوري کنه نو دا اوغ د پاسه سړی سپی وخوري مرګري نه لګي د سره کنه نو یو پیره ته ونی سل پیره د تو چې تاسو سره مینه لګي تر سړی بچی کېږي نن ظالمانه ګوره وام دې کنه والي ته دې پښه اے بس خیر دې ستاد بد شمه زما خو خوخي کړی سره شتا عذاب ورکم زما دا تاسو سره ولا کني ورکه زه ورکم نه ولي دا تاسو سره ولي مزي بدي شمه زكي امور لا دا بور کو دا خواګر شي روړي او دې له پیسې ورکه والله زبم دې به ته ما دې غشتره او ما دې سراګه کنه ما دې زبر دې مسلمانه ما تلس روپې پکې نشته کې نتاله مې درکولې زه زس والګر کو نه مده چې پر مالم واغله پیسې به درکم خیر دی ښا دا توه بابا دې کور دی نه نزړګي زبا ان شاء الله ما ته چاوي و يغه بيمار شي سبب ان شاء الله راغه تاسو ته درځم سيدا زه دي خوخه نه بس به دي خدای پلار ملکا به دي خدای پلار ملکا زما راستا په دوا نه چندې کیږه دوا باندې شي ونو هي دا نر بچ لورو را زبا ان شاء الله سبا ته زم ځان ده راشي کنه هوا دي نظر ولا مونې مو در ولا ما سيدا نه خير دي غيرو لګي کنه نم چې ابو سره دي پخپل کینم چې ستاد رښتا مالا راکی کنا الله دې تم مرګي والله دې دې ابو مرګي اے خدای ما کدا سکے زما د ابد شي خا بس بس ته به نور خبرې ما سره نه کې خا تاسو نه وډکینا کو تا کې یا نشته ته سره خبرې کې زما خو خا بس خیر دې دې نه مخ خو را کور ماما ها نازک نو خدمت وکم ای سم مکوا یا ای دې راځي کنه چې بس نه چې بو ان شاء الله چې بو تا باندې نه بچی څه کنه تا زفر مې نه پیرځو ځه ځه لا باندې مې سپارلې ځه سید زړګیا ځه ور ځه ځه کنه ځه کنه اټل نو ځان مال ته در باندې ساروین پیاکو او پرې مې خود ستاد لاسه بی بی ته به مې داستانه پیسې پټه یو ول دغه نازه کیلو ورکې ته خو دې مسلمانه ما ته ګوره دا اس په ستاره مې ښه دي نه اخلم نه تعال درکړې د مال په بل واخې زه بوله ته خو دې مسلمانه ګوره ماما ګوې وچ ماما سم جيب ترس کی د خوري ته مې پیدا شي زما هیڅ ته مې پیدا کیږي علي نو له خوري مې نه یو نه ما ته خوري مې نه ګوره ها تام ورځې د بچي مې خو یو پیرامې جيب کې خو دا کنه اوس په دې په 2 روپۍ هم دنده کوم زه نه اخلم څکه کوم دې پدې دې ماته بیا خره کوي ته پخاتو کې ورکه ځه